خو وای وانه نکنه نه اوري دغه یما په ټیک ټاک کې دا سیستم دا چې ما مینوال یوم غږ نه اوري کینی پښتنه ورنه وکا پښتنه ورنه وکا صحیح ده ریو یا خوښه دې خوښه خاطر خو مونږ اوس پوی کته کم یاوي اوس ته مونږ پوی کانه لا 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 خبره واوره ها ته اوس کم یاوي زه دائم نه غاب دې راځي الله خبره درته کومه خوټه لري کاغبل شي ویا کنه خو مونږ پوی کنه دا مینوال پوی کنه دا مینوال پوی کنه خدای دې کور ران کا دا مینوال پوی کا ملنګا پلیز چپ شو دا خری گیم ده در سره خلک پوی کا سو پوی سی ځل کې خرخش ده اے تاسو ته کمر بل دغه ته سپورټ کوي کامرګل ما سپورټ کوي او کامرګل ما سپورټ کوي ته وره په خبره نه پويږي کمرګل ته دې خو راشي شپاله سو کسان درته ناش دي دی خلکو ته تسلی ورکړه د خلکو ځل کې غټ ارمان ده خلکو تل سبا ته وای کنه مکه چې خل نور خلک راشي چې سبا ته مون خلک ویني چې څه چې چیلنج ده نه وې ورته سبا ته ورته سرپرایز ورک نه ورته وې په سبا ته ورته وای کنه چې سرپرایز ورته چې سبا ته یو سبا والا کدا تاسو ته ځان معرفي کوي دا کوم مثلا غشلر یو کدا بل شیلری بس درته به وي ښه چیلنج بدای اوکې صحیح ده او صحیح سو دا گیم دی موبایل دا قد د دم دا خون په اخر کې ویل زه دا خون په اخر کې ویل زه اول نه زه ایلا به دې ته اوسخه خو بر شي دا ما ته خو ټول لایکونه راغلي دي په لایکونه مم در نه غټلې خو زه خیر ده پروا نه کوي زه ما خون خلک ویدیو دې لرم ویدا نه و ویدا و ویدا و ویدا ویدا واس دې نه راسيږي ما سره ما سره دې واس نه رسیږي خو څه کنه اوسه کې باز راځي چې په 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 لایکونو په لایکونو گیم ده صحیح ده په لایکونو لایکونو او په لایکونو وګټا ځو دې بیا منم په ډایمنډ ټونو ټپ اوکې ټپ ټپ پلیز ګالک ته خو به دي یو یو پټه خبر درته وکم ګالک ته خو به دي چې شې نه منلي تا نه وګه او زه کې درته موټر سایکل وشته چې په پیسوم آ نه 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 زه په پیسوم کنه زه په مکمل ور رسیدم زه په ور رسیدم از ما فرند دا دې فرند نه ده ولا غوالا ده خا صبر وکا موبایل کې چارج ختم شو کنه غوولې موبایل کې چارج ختم شو او کنه دا مور زمونو یار سما سره ګرځي داسې مزه بدی داسې مزه بدی پوښي الکانو لکه د مار در سره لایف شیر کوي او خالی شو شیر ته داس ورکي بس بس ډایمنډ مومنټ تم نه دي ضرورت خو شیشه ته ډب ورکي او ک دې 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 ته ډایمنډ ټولي دا وز درته ملنجم زه به خپل مینوالو سره غپ لګوم خو به بغون به بیا دا وچ نه پرختم نه یو دا دې اوس بچی ده خو دې زمو بچی ته ګرم دا بچی دې د کومې ډډې را پیدا کړې دا مې دلته مې وایسته نو ته خو هغه نه لرې کنه هغه شو یار پلیز دا خبره مې کړې یو سکند په نه تو مې نه زه پاره چې څه دې سینه هه پلیز اول چوه Okay, so it's a power challenge. Power. Kudana challenge to. Kau kana lab dar tar la kade mar shir ka wi kha. Ho. Look at the mar. Waji. Haji. Ata game am madar no gatam. Wi da utra wani mak. Khair da da game nur to ga test parwa na kai. او زه د ټپټ شاله ولګیدم ته دې دا غل لري دا شین لري ته دې دا شې لري کا باډي دېستا باډي دې جوړ کړې
यानी जैसे सही नॉर्मल भारी लड़मा जैसे बॉडी अवार बिल्डरी कही ना खास ना जैसे जिम तजम सिर्फ पियाने से चाक ना सुन आई खाली प्यार पुना बचा काटे रे ओका कुछ ना लेने का करने दाशे लेने का करने लेने का दाशे खबर आवा रहा ये कम जी तमरीन ज्यादा के खान दाओ सिगरा ये कम जी तमरीन ज्यादा के और जिदा बंद कर बेटे सब उसको हाँ सब उसको जिदा बेटे बंद कर वो तमंग तो वो खेत है कम जी तमरीन तक आई तमंग हम दर हाँ सर शागिर दिव कुवे गई हाँ हाँ वो स देखम जो तमरीन जात के दशा ले रे कदे मखिना दे दशा दे मखिना ले रे का बाड़ी दे गाटा तक कोड़ा कई दोबारा हाँ दान संग सरकार में तलरे का पखा दे तलरे का यार तू ब्रेक द खैर ना प्लीज नेक्स्ट वाला टाइम हक वाला खुम दर पूरे दादा सी क्या रे प्लीज دا غلط ما په فکر ته دي هغه تمرین زیات کې کنه د کونې تمرین به زیات کې خکم چې تمرین زیات کې ها د ونډو جې تمرین کومه چې یعنی کمزور لکه یعنی کوم چې تمرین زیات کې زه هغه تمرین زوم سٹارټ کوم ها خاندي خاندي خاطر دا په خلک کته کا دا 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 تور شلري کته نه خمن کا آفرین ګندوین دا لري کا تاسو بس کاوه سو ولا خ خ اول غټه باډی دي نسته چی پکې ته شاډو کی غار کی غار کی ته شاډو کی تلره کا دا غدي ای پچاغ موټی باندې څوک چې شي کوي موټی موټی خو خا دي نو دونار دو کار دو کوم څو دنلې لیکن خا گیم خودم وګټه گیم خودم وګټه اوس د شکار او کده شکار دا تمرین چل خو مونږ ته وخیا نو ګټو نو با تا کنه هم دغه مرو دی ورته خودلې په واتس اپ کې کنه نو غلی سکن زیرو غلی سکن پلیز دیس وان خبره پلیز دیس وان نو دې اتا نو شروع خو هم دومره یې کنه خدای دې کو ران کا دا مې درنه په لایکونو غټلې نو لایکونه نه دې غټلې وګوره اگر بنت ته ته وره دا از عبد الله اوی ډایمنډ ته پکې نه حسابيږي کور دی وران سره راځه راځه په باندې کم دې زما ایله بل دیش الا الا دې دې انډیوالانو سات در سره تیر سوې زما ایله بل نیتاره خو ته وسته سي کار وکړه افرین دغه سي دا شهره کټه کا دا لری کا افرین دا هغه تشرا ما شاته دې څه ښکارا هم بیرته مسې والا واخه خو دې ډیره سپینه ده په خوده وی ته لای څه کسان دا چې ته خیالې په زړه دې ساډو بي راغله ها زړه دې تخنیږي خدای ګور زړه دې تخنیږي کنه خدای شي راته سې زړه دې تخنیږي کنه تخنیږي مطلب مثلا اغه شی اشه ده ته دوم په څه کارونو ته اوس په زور دې ما دې خولې نه خبرې باسي په شپر نه پويږي ته اوکي زه په پويږم نه خو زبر تل پوي شم ته دې خولې لري کنه خولې دې لري کته نه اوس نه مې خراب خولې لري کنه لري کنه خولې لري کته بل ټیم کې سوې ګورو سې ته وي اختلاف یې کني لري ولې څنګه دې ته ښایم دا خولې ویم لري کې نو پدې کې څه خبره ده تله ریکه ده خولې ای جوړ کوم دوس ما دو شکر ګورغون خیر اخر او خولې لري کا پري ها فري لري کا ته نو ګون خیر انت نه لري کا کنه نو خدای دې غر کا ها ټول لیکلو ورته څه خولې لري کا نو اوس نه سبات یا رښتا ای ورې سبا کې جوړ کوم را والا ملانه ماته دې کمزوري ښکاری قسم دې
ار جي ته ګورم چکوم دی اوس تخت څه خبره د سترګې چې مایکروسکوپ غوندي زوم کوي او اشاره کوي او ته ولا مخدم سپین ده ولا کنه بده مخ سپینې بخا یا کنه خط دې دا جېل ښکارا کم د غستونه دي ښکارا کا او دا څه کې دا دا څه کې دا دا خو ولا ظالمه دي خو دې دا خو په دې سړی خوله ولاګي بس وینه به تیر وي پلیز غلا ایسه کنه ملنګ پلیز څه څنګه نو وانو زه تا ته غلطه خبره نه کوم کنه نو غلا څه دې کله سوډانی سره ملاو څه وي برباد نه کنه واده نه لرم شین کوتا کیم شین کوتا کیم شین کوتا واده ماده نستا څنګه چل ده وست شین کوتا کیم سامم دشه لکه دمار خلکو پسې ګرځم څه دی خیال ده کنه نو خدای دې تباه او برباد کنه خو همدغه د وجه خو مې زنګ ته راخېجولی زه اوس په دا ټول خلک یو ګوري دې ته عشق وایي عشق مکتب نه سوال کوم سوال جواب در کوم سوال کوم جواب نه راکې خدای دې کور ران کړه خلک ان زده نسنه خسته اخخ جواب نه کو سوال نه کوم ته لاش لاش لا تاسو یې د ته خل ورک و نو زه تانه سوال نه کوم زه په بل چا کې سوال نه کوم زه تانه سوال نه کوم ته اوس د څه کار وکته وی ښا اغه شیته براش اغه شیته خان نامه کنه نو خان نامه کنه خکل تو سوډانی سره ملاو سی وی خدا اوس ګوره والا کانو دې سره اوس کې ته اوس دې سره اوس خدي دې دې اوس پر تو کې ته خط اني هو را تا کنه جواب راک کنه دا دې اندا د بل گیم دی مو بیل په لایکونو کې دی بیل ها فون خلک دې ته وان د سټاف نه اما غیا والکو سا اغا دی مو سره پرایوټ کې او چی شکړي زکه او رختیا به پرایوټ کې دی او ته چی شي ویلی دا ها ام به د سایه خوب بول نه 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 ته پاسه په خبر او کزه خلک دی غږ نه اوري دا په پرایوټ کې دی او ته چی شي ویلی ها ملنګ جان غږ نه راځي هما غږ دی نه اوري تا غږ څنګه غونډه دنیا اوري هغه ریکارډینګ کوي چې غونډه دنیا ته ور اوري خدا ته هغه سبا سبا ته گیم لګیا دی هغه پنیشمنت ورته وي دا یې خلک ته ده حالکانو پنیشمنت واوري سبا د ماو د دې گیم دا او پنیشمنت دا ده دا به تشناب ته زیده خیره وا کوټه ده کنه وا کوټه ده دا خاله کو پوي چې کنه پور دی راځي یعنی پنیشمنت ورته نه وایي نه پنیشمنت اوس نه سبا ته راځه راځي را کانو تقریبا 2000 نفر ماته ناش دي پړس اف پرین دا شه کش کا پرین اف پرین ګرمي دی اوس دا کش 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 کا قسم ده بس الکی ما خو بیا هم نشم کولی تا و کیسه ته سیو کما یقین دی اوسه ما شه نیخ تو احلا جرمبو
لاړلم پېښې کې ډوب سم، خدای دې غار کریم بو. خبر اره چخچرانه یقین دی اوسه سو غولو نه مې چې تپونه خيږي خو خوا کې مې نه نو او خاندمه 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 ټوکی در سره نه کومه ولو ویلې که غولو ویلې او دې سو تپونه تي خيږي درته و خيم بس نی اه ما تا ولي یاد کړل نه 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 ما درته دا ویل چې د غولو نه مې چې تپارې خيږي غلش پلیز دس خبر من کا وکنه لګو دخ اے دو درې خسته خبر وکته څنګه ها دو درې خسته خبرې وکم څه ته تاریخ قسم چې غلط خبر ونکې نه نه غلطه خبره نه کوم خيخي خبرې زر کوم ته دا دونه وخت چیر ته وېسه ما سره نه مخ کېدلې زه تا هر چیر ته چې ته مخ ته راته نه پټې دم ولې نه پټې دي ما له ته چې ته دماغ بدر راته شارټ نه وي به ما پر نه خانه نو دا خو دې ډیر غلط کار کړی دا پټې دي څنګه اوس خو به دماغ دې تا هغه پټ هغه کې یاره نه کړم نو خو بس ماما نو خو سیمه کو په مینه خبرې ته راځي نو چې ما چې او زه در سره څومره په زه در سره څومره په مینه خبرې کوم ورکه دا څه څنګه مو برګا لګي تاسو کله دې تیزه چوله ها څنګه مال کله دې تیزه چوله یار تیز چا نه دا چوله هر څه کې حاجت دې شکارو کدا خولې دې لره کدا دا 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 صادر دې لره کا ګرمي دا کور دې وران څه دا صادر لره کا نه خې صادر دا غملو سوا کنه دې ما دې فشار جک مولو سوا دا ما دته دلته یعنی زه سکونډه کې لګم دا خو زه دې خوا گیم کنه هو هو یار پلیز ملنګ جان خلاص شو کنه وانه زه اوس میلمانو نه ساتي خنه دې زم میلمان ته کو دې ساته فرید بچوازي والو کندا راته ما در ټیو دې خوا کې دې مو ما ویل بیا نو خوان به کړو نو دا غلطه خبره ده ها یار ولا غول بدیم خسپینی خازه خبر اورا یقین دی وزه ز غول بدیم ولا تا غول تکسپینی ها ها ملنګ جان ملنګ جان ملنګ جان غلط خوبه مینه ویلی ملنګ جان ز خدا ته کار وکي من دا دي ما خره نه گیم دز زما دز ویده خبر واره یو غزل وی غزل ده غزل غزل تشتاين یو غانا وک غانا غانا وک غانا من ته ناراضي یو غانا وی غانا کومه ته ناراضي غانا ما ته ناراضي یو وشو کسان ما سره ناس دي ولله څه وتا سره ناس دي زه یو خغه خغه نه وې زه ما ته کاش کې راتلو غانا ما وې کنه نو خو بس بیا ما ته وې نور خبرې وکه غانا ته نه وایې اوکي مجبورې نه کار کوم دا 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 مونږ ورته غوښ کیدو دا ورته دا دا ما ته څه کول غواړم سره غانا درته دی وې زه اين ملنګ جان وکنه ما ته ناراضين ترا تو سره کوم غانه وایم ترا تا غانه ریلیکس اگر تو یا بوم غانه دا غانه دا شد شي سما غانه وي دا اوکي ترا سره هلپ کوم کومه کا سره نی و خو ترا تو کومه غانه ما ته ناراضي کوم یو وایم و دې به درته وایم به به ته نخو لیکن مانی کو ما ته نه راځي کوم غانو وایم دا دا گیم دی مې ویل وګوره تو واک شو ته شو گیم دی ما یو گیم وګټو کنه هغه یو گیم دی په واتس اپ کې ورته چې شیخو دلی وځه کنه گیم دی نه شو ګټلې پټېګم نه الته ماته اوکي خبره زموږ زموږ د کیک مستاسو
وی د کېږي ولې هغه شیته به نه راځي اوس خالص چې څه ده هغه شیته راځه زما او تا ځان ته خبرې وکړو څنګه سيدة زنور بدا سيدة كيجي مالت ما مال أشي تراس أشي تراس أبي اوكي سيدة وو ده بيدس هزار أشي تبي راس أخا اوكي سيدة وو ده خم بازابك سړی هم ښه پازاب ښه